یو ورځ د کار نه ستړی راغلم خپل کور ته ومې کتل چې ښځه مې لګیا ده په اشپزخانه کې ډوډۍ تیاروي غږ مې ور وکړ چې ښځې لږ زر یې تیاره کړه چې ستړی هم یم او وږی هم یم ښځې مې راله په جواب کې وویل وایي زه لاړ شه کوټې ته مخ خلاص دې ومینځه او لږه دمه وکړه تر څو دې ستړیا ووځي زه به ډوډۍ تر هغې تیاره کړم هم هغسې مې وکړه چې خپلې کوټې ته ننوتم د مخ خلاص وینځلو وروسته مې کټ کې ډډه وواله میل تر هغې به لږ آرام وکړم یعنی خوب به وکړم او وده شوم لږ ساعت تیریده چې سترګې مې وغړولې د مازیګر اذانونه شروع غوسه راغله چې تر ښځې مې اوسه پورې ډوډۍ نه ده تیاره کړې او ما ته یې غږ نه دی کړی نو زه هم په غوسه د باندې راووتم ګورم چې ښځه مې همهغسې په اشپزخانه کې لګیا ده ښځې ته مې ورغږ کړ چې یا ښځې څنګه چل دی د مازیګر اذانونه کېږي تا تر اوسه پورې ما ته د غرمې ډوډۍ رانه وړه ښځې مې ما ته هیڅ جواب رانه کړ زه غوسه هم شوم او حیران هم شوم چې ولې جواب رانه کړ بیا مې آواز ورغبر کړ چې یا ښځې تا ته وایم ډوډۍ دې ولې تر اوسه پورې نه ده تیاره کړې بیا یې هم هیڅ جواب رانه کړ ویرېدم چې دا ښځه مې شل کاله له ما سره ژوند تیر کړ تر اوسه پورې د مینې او محبت نه بغیر مونږ داسې خبره نه ده راغلې تا ما ته ولې جواب نه راکوي په همدې فکر کې وم چې زوی مې کور ته راننوتو او اشپزخانې ته ننوتو همدغه وخت کې مې پې آواز وکړو چې یا زویه مور ته دې ووایه چې زر ډوډۍ راوړي زه وږی مو د مازیګر اذانونه کېږي زوی مې زما خبره واورېده خو ما ته هیڅ جواب رانه کړ او اشپزخانې ته ننوت چې زه هم راجیک شوم او اشپزخانې ته ننوتو کې وم ښځې مې زوی ته وویل چې ورشه کوټه کې د پلار وده دی راپایسه به ورته ووایه چې ډوډۍ تیاره ده نو ما ورته غږ وکړ چې یا ښځې زه خو دلته ولاړ یم ته څوک لېږې چا پسې لېږې او ولې لېږې زما خبره چام نه اورېده زوی مې لاړه کوټې ته او په ما باندې رپ ولګېد چې ولې زما واز نه اوري او ولې زه ورته ښکارم نه چې کله زه هم کوټې ته ورپسې ننوتم نو په کټ کې زما هم شکل زما غوندې ویښته زما غوندې مغ زما غوندې ګیره زما غوندې وجود او زما غوندې لباس یې په غاړه په کټ کې پروت و زوی مې ورته همدا وویل چې پلاره پاسېږه ډوډۍ تیاره ده خو هغې شخص هیڅ جواب ورنه کړ زوی مې وخوځاو چې ای زویه ستا پلار زه یم زه دلته ولاړ یم ته چا ته اوازونه کې زما زوی ما ته هیڅ جواب نه راکړ هم هغه سړي ته یې بار بار دغه خبره کوله چې پاسه پلاره ډوډۍ تیاره ده پاسه پلاره ډوډۍ تیاره ده پاسه پلاره ډوډۍ تیاره ده خو هغه کس هیڅ جواب نه ورکا زه هم حیران شوم او رپ را باندې ولګېد زوی مې یو دم چغه کړې او د کوټې نه د باندې ووت په همدې ساعت کې مور په جړا او په چغو کوټې ته راننوته یعنی زما ښځه هماغه شخص چې پردی کس زما پر ځای زما په کټ کې پروت دی هغه ته په ګریوان کې لاس اچوي او چغې وخي چې یا سړی پاسېږه یا سړی پاسېږه نو زوی ته مې وویل چې ورشه او مور او پلار ته یې غږ ویسه او ورته ووایه چې زبیولله مړ شوی دی کله مې چې دا خبره واورېده نو په وجود مې رب ولګېده او خوله راباندې راغله چې زه مړ شوی نه یم زه ژوندی یم یا ښځې ته زما اخباره ولې نه اورې یا ښځې زه تاله ولې نه ښکارم زما ښځې ما ته هیڅ جواب نه راکړ لږ ساعت تیرېده چې مور پلار مې خویندې رونه مې او رندار مې په چغو چغو کوټې ته راغله او مور مې د هغې شخص تر وړاندې کېناسته او سر یې د هغې په مخ باندې کېښود هغه یې ښکل کړ او په ژړا شوه او د مغفرت دعا یې ورته وغوښت پلار مې هم جړل ورور مې هم جړل خور مې هم جړل ورندار مې هم جړل ښځې مې هم جړل زوی مې هم جړل ګاونډیان راغلل غوبل جوړ شو خلک ډیر شو چغې وې ژړا وا فریاد و زه هیڅ نه پوهېدم لیونې غوندې شوم هیڅ مې اعصابو کار نه کا مور ته ورغلم چې مورې ته زما غږ اورې زه ستا زوی یم زه ژوندی یم زه تر څنګ ستا ولاړ یم کله مې چې مور ته لاس ورکاو زما لاس همداسې تیر شو زما مور ما ته هیڅ جواب نه راکا بس د وجود نه مې ساووته بې دمه شو خوله شوم
او غاړې ته کېناست. ما ویل زبیولہ ته لکه چې مړ یې چې دا خلک راځي او جاړي. ته ورې پلار مې وګورم. پلار مې د کور نه ووت، حجره کې ناست و. زما ملګري، زما دوستان، زموږ خپلوان، زما ټول چې څوک و هغه ټول راځي زما پلار ته غاړه ورکوي، ورسره جاړي او زما د مغفرت تسلط او دعا ورته کوي. پلار مې هم جاړي. پلار ته ورنږدې شو چې یا پلاره، زه ژوندی یم، زه تا ته ښکارم، ته ما ګورې. دغه ټول چې د چا ذکر کوي هغه زبیولہ نه دی، هغه بل څوک دی. پلار مې هم جواب نه راکړ. په همدې ساعت کې هغه شخص تیرا جکللو او مخ په غسل یې ویوړو چې هغه ته غسل ورکړي. زه هم ورسره لاړم. هغه ته غسل ورکړو، هغه یې په تابوت کې کیښود، کټ کې واچو، د کور دروازې خلکو پسې رابندې کړې. زما د پلار رور ملګرو په شمول خپلوانو ټولو کټ اوچت کړ او مخ په ادیرې د جنازې لمونځ ته روان شو. زه په سوچ کې شو چې دا تاسو څوک روان کړی یار، زه ژوندی یم، چا زما غږ نه اورېده. زه هم ورپسې روان شو. فکر مې کوو چې داسې نه دغې خلکو سره وجنګېږم او دا خلک رانه خوږ شي. بس لو زلو هغه کټ تر څنګ روان وم. کله چې ادیرې ته ورسېدم نو ملا آواز وکړو چې سپونه برابر کړي. دغه شخص تابوت یې زما په سر د ملا مخې ته کېښود او خلک په سپونو کې ودرېدل. ما هم منډه کړه او د خلکو په منځ کې سلو سلو ورغلم چې داسې نه څوک رانه خوږ شي. د ملا سره جوخ ودرېدم چې ا ملا صاحب، زه ژوندی یم، تاسو د چا جنازه کوئ؟ تا تاسو چا ته لګیا یا؟ ملا صاحب ما ته هیڅ جواب نه راکړ، هیچ چا زما آواز نه اورېد. بس یو دغه ناره وه چې الله دې وبخ، بس دغه یو ناره وه چې ډېر ښه سړی، بس دغه یو ناره وه چې مړ شو. دغه کې د جنازې د منز په دوران کې تکبیرونه شروع شو، د جنازې لمونځ شروع شو. لمونځ نیمۍ ته ورسېده چې په ختمېدو نو زه دې تابوت ته ورنږدې شو. دغه زما په څېر کوم شخص چې په دې کې و هغه ته ورغلم او د هغه نه مخ نه مې کفن لږ لرې کړو چې هغه ته زه ووایم چې بای ته څوک یې، ته ولې زما پر ځای پروت یې، دا خلک ولې تا نه راتاو دي. هغه شخص یو دم سترګې وغړولې او هیڅ په ځان پوه نه شوم. د هغې په ځای زه لاړم. پوه شوم چې خلک راته ښکاري خو سترګې مې نه خوځي. په ځان پوهېدم چې زه په تابوت کې پروت یم. په ځان پوهېدم چې خلک تابوت جیګوي. نو دغه شخص ما ته وویل چې اوسه پورې ما ته دا ډپټي سپارل شوې وه د الله رب العزت له طرف، اما خپله ډپټي او خپله وظیفه وکړه. دغه لږ شانتې عمر و چې ما تیر کړ ستا پر ځای، ستا په وجود کې، خو اوس بشپړ عمر ستا دی، ته به تیرې او همیشه به ستا وي. د دې خبرې نو وروستو عکس لا ما غوښتل چې زه وژاړم خو د سترګو نه مې اوښکه نه تله. ما غوښتل چې زه چغې ووم خو هیچا مې آواز نه اورېده. ما غوښتل چې زه خبرې وکړم، حرکت وکړم، هیڅ مې نه شو کړی. بس پوه شوم چې زبیولہ ته خو مړ یې. خلکو کټ وچت کړ او د چپلو د تلو د خپو آوازونه شو چې کله ادیرې ته ورسېده لږ ساعت وروستو تیره شو او په ما داسې آواز زما غوږونو ته راتله لکه په ما چې څوک خاورې اړوي. هغه هم تیر شو. لږ ساعت وروستو د قدمونو د چپلو شړپار شو چې خلک رو رو تلل. ما ډېرې چغې وه خو د خولې نه مې هیڅ آواز نه. په همدغه ساعت کې یو دوه کسان راغله او داسې وکتل او واپس ووت. ما ویل چې دا څوک دي؟ آیا دا خو به د انکر منکر هغه فرشتې نه یي چې زما نه سوال جواب کوي؟
آیا به اوس با پما باندې دا قبر دومره راتنګیږي چې زما یو پختې با په بلی پختې کې نه نوځي هم دا فکر کوم چې ودم می خلین आवाज وات چې الله یوزل یوزل ما بیا غي دنیا ته بوزي یوزل ما بیا غي دنیا ته بوزي چې ډیر کارونه پاتې دی باید زی وکم ما د ډیرو خلکو سره ژمنې او وعدې کړې باید هغه زه پوره کړم ما د ډیرو خلکو نه قرض اخیستی باید هغه زه ورکړم ما چې چا سره ظلم کړی باید زه د هغې نه معافي وغواړم څوک چې ظلم کوي باید زه هغې په مخ کې ودرېږم ما خو چاته وصیت هم نه دی کړی زما خو لا بچي هم نه دي غټ شوي هغه ارمانونه چې زما او زما د ښځې او بچو دي هغه هم نه دي پوره شوي یا الله یو موقع بیا راکه د هغې دنیا نو ماته غیبانه آواز راغه چې نه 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 ته به اوس ټول عمر همدلته تیرې هغې دنیا کې ستا دیرش یا څلوېښت کاله عمر و هغه ختم شو ته لیږلې وې د امتحان دپاره امتحان سانه ختمه شو ته به همدلته باقي ژوند تیرې ستا عمل به تا تر څنګ ولاړي که هغه ښه وي او که هغه بد ما ډېرې چغې وکړې چې یا الله یو موقع ماته راکړه زه به نن نه بعد ټول ښه کارونه کوم زه به غلا نه کوم زه به زنا نه کوم زه به دروغ نه وایم زه به د چا حق نه خورم زه به په چا ظلم نه کوم زه به په یتیم په یسیر لاس راکش کوم زه به خلکو سره کومک کوم خو خیر یو موقع ماته را چې زه بیا هغې دنیا ته لاړ شم یو موقع ماته را چې زه هغې دنیا ته لاړ شم مونځ وکم اودس وکم سبق ووایم ښه کارونه ما خو هېڅ هم نه دي کړي همدې فریاد کوم چې غوږ ته مې یو غږ راغی چې پاسه پلاره ډوډۍ تیاره ده پلاره پاسه ډوډۍ تیاره ده همدې کې مې راخیست کړ چې سترګې مې وغړولې نو مخې ته مې ګلالۍ لور ولاړه وه او په مینه یې دا آواز کو چې پلاره راځه ډوډۍ تیاره ده چې ځان ته مې وکتو نو د جامو سره د لباس سره په خولو کې ډوب وم ټول وجود مې درد کاو لکه چا چې ښه وهلی یم بیخي مې ځان اعصابو کار نه کو بیخي ګډ وډ وم همدغې سیمې دغه خپل لورکۍ غېږې ته را نږدې کړه او د باندې را ووتم ومې کتل چې نیم ساعت تیر شوی دی زما ښځه هماغسې لګیا ده درسترخانه واربي زوی مې ورسره مدد او کومک کوي هغس د خوراکي توکي په درسترخان دي او لور مې په غېږ کې نیولې ورغلم او هغې ټولو نه مې غېږه چاپېر کړه ګرانو مینهوالو دا یوه حقیقتي واقعه وه یو کس خوب لیدلی و او هغه واقعه به بیان کړې وه دا چې ما پکې خپل نوم واغسته د هغې بخنه غواړم خو د واقعې کولو نه مې هدف دا و چې داسې فکر وکړئ دا واقعه هم تا سره شوي یا خورې دا واقعه هم تا سره شوي یا وروره دا واقعه هم تا سره شوي یا مشره دا واقعه هم تا سره شوي او دا ما سره شوي نو موږ او تاسو ته الله تعالی یو موقع راکړې ده باید ځانونه اصلاح کړو او هغه کارونه وکړو چې په دین اسلام کې اجازه لري او جایز دي تر څو هغې دنیا کې بیا دا ارمان ونه کړو چې یا الله یو موقع راته راکړه چې زه ښه کارونه وکړم نو همدا موقع ده چې موږ او تاسو ته استفاده وکړو کله چې د امتحان دغه کړۍ ختمه شي بیا به موږ سره خپل عمل د لارې ملي نم پیسې پکارېږي نم کورونه پکارېږي نم دولت پکارېږي نم ښځه پکارېږي نم بچی پکارېږي صرف خپل عمل مو پکارېږي نو که صدقه ورکوئ اوس یې ورکوئ که خیرات کوئ اوس یې وکوئ که یو چا سره کومک کوئ مرسته کوئ اوس یې وکوئ که ښه کار کوئ اوس یې وکوئ داسې نه چې بیا ارمان کوئ او وخت تیر وي نو که ویډیو مو پوره او قصه مو پوره اورېدلې وي په کمنټ کې ولیکئ چې پوره مو وکتله او که خوښه شوی مو وي او غواړئ چې نور خلک هم ته عبرت والي نو دا ویډیو دومره شیر کړئ تر څو ټولو امت مسلمان ته ورسي په دې عمل وکړي او دنیا آخرت یې ښایسته شي کیدای شي که یو کس هم بیا عمل وکړه نو په ثواب کې راسره تاسو سل په سلو کې شریک یا
تر نور خو ویډیو او خو واقعیات لپاره زموږ صفحه لایک او سبسکرایب کړئ. بیا مو په لاس پارم په مخه.